رشتدار دی هر څه یوه بس تورې وډو وس ورته کیږي نو دې تا خو دې غیر کزې مچ پتا کړل دا هم په شان سختي دې کور نه نه او تا کوله مې دا بیا یو زید ته جوړ کړم مې دا location. Thank you. Thank you. Bro, khapa mat hona bas. Kya kare?
Watch out. Jai, wapas apa ni? Kena. Come there you. Yarder!